په دنیا کې هر څوک غواړي کامیاب شي. څوک دولت ته د کامیابۍ په سترګه ګوري او څوک مقام لویه کامیابي بولي. په دنیا کې چې انسان هر شي ته د کامیابۍ په سترګه ګوري، عمر به د هغې پسې تیریږي. په داسې حال کې چې د دنیا مقام او دولت کامیابي نه ده. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل د الله چې چاته خوښه شي رزق پراخوي، او چاته چې خوښه شي تنګوي، او چاته چې خوښه شي عزت ورکوي، او چاته چې خوښه شي ذلت ورکوي. په ځمکه او اسمانونو کې چې څه دي ټول د الله دی، او دا دنیا د امتحان ځای دی. نتیجه به هغه وخت هر انسان ترلاسه کړي کله چې مالک الموت د روح اخیستلو دپاره حاضر شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل کامیاب شو هغه څوک چې زیری راوړونکي فرښتې په قبر کې د جنت زیری واوروه. ته په دنیا کې د رزق پسې لټه وکړه، خو د هغه د ډیرولو پسې ځان مه ستړی کوه، ځکه دا ستا د وسې کار نه ده. هغه څه چې الله لیکلي هغه به حتما در رسیږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل هر سهار چې کله لمر راخیږي په هغه وخت کې هغه ورځ اعلان کوي که کوم نیک کار مو وي همدا نن یې وکړئ، د نن منځونه مو نن وکړئ، او د نن تلاوت او اذکار مو همدا نن وکړئ، ځکه زه نن راغلی یم بیا تر قیامته پورې نه راځمه. که د چا نه د نن منځونه او نیکي پاتې شوه هغه تاوان وکړ، ځکه وخت د تیری توري په څیر ده. که وخت تا غوڅ کړ خو ډیره ښه ده، که نه نو وخت به تا غوڅ کړي. او په ژوند کې د الله دپاره ژوند وکړه. السلام علیکم.